د فبأي آلاء ربكما تكذبان آیات ته رسیدو سره د کعبه امام په سلګو سلګو وژړل. اخر ولی او حقیقت سو ټول معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ. سلام او مینه مې قبول کړئ دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یئ. دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن سبا په نړۍ کې چې کوم خطرناک وایرس ډیر په تیزۍ سره په خورېدو دی او ډیر ملکونه یې ووهل او ډیر خلک یې متاثره کړي دي، په زرګونو خلک مړه شول. د همدې ویرې له وجې په سعودي عربستان کې هم په مختلف قسم باندې اقدامات ترسره کیږي چې اوس مهال په سعودي عربستان کې په بیت الله کې هم طواف محدود کړی شوی دی او چاته اجازه نه ورکول کیږي چې هلته طواف وکړي شي، بلکې محدود هغه کسان چې له مخکې نه هلته اوسیږي هغوی ته اجازه ورکول کیږي چې هغوی طواف وکړي. د مسلمانانو دغه مبارک او مقدس ځای چې د ټولې دنیا نه ورته مسلمانان د حج او د طواف لپاره ورتلل، اوس چې په دغه باندې پابندي ولګېده نو د ټولې دنیا مسلمانان خفه دي. خو د جمعې په ورځ باندې داسې یو کار وشو چې هغې نور هم د مسلمانانو زړونه خفه کړل. کله چې د کعبې امام د جمعې په ورځ باندې تلاوت کوو یعنی جمع یې ورکوله نو په قیام باندې ولاړو چې کله دې آیات ته ورسېدو چې فبأي آلاء ربکما تکذبان نو په دغه دوران کې په سلګو سلګو وژړل چې د هغه نه شاته کوم کسان ولاړو یعنی کوم منځګزار ولاړو نو هغوی ورسره هم وژړل ځکه چې هغوی هم ځانونه کنټرول نه کړی شو. شاید د کعبې د امام په زړه کې دا آرزو وه چې الله تعالی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مصلی کار زمانه اخلي او ټولې دنیا خلک ما پسې جمع کوي او زه د دې دومره لوی کار نه محروم کیږم. نو په دې وجه باندې کیدای شي هغه جړلی وي ځکه چې د مارچ مای او په دې میاشتو کې به په سعودي عربستان کې خلکو د عمرې لپاره د سعودي عربستان مخه کوله. خو اوس چې د دې مرګوني وایرس خطره زیاته شوې ده نو د دې له وجې په سعودي عربستان کې هم په ډیرو ځایونو کې خصوصا د عبادت په ځایونو باندې پابندي لګېدلې ده او نه پرېږدي چې عام خلک هلته ورشي یا غیر ملکیان خلک ورشي. قدرمنو دوستانو موږ تاسو له پکار دی چې د دې خطرناک وایرس نه د بچ کېدو لپاره د احتیاط سره سره د الله تعالی نه خصوصي دعاګانې هم وغواړو چې الله تعالی دې زموږ ستاسو او په ټولو مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي او پاک رب دې ټول مسلمانان د دې خطرناک مرض نه وساتي. که تاسو زما خبرو سره اتفاق کوئ نو مهرباني وکړئ په کمنټس کې راته اللهم امین ضرور ولیکئ. موږ سره خپل نظر په کمنټس کې شریک کړئ او په آینده کې له هر قسم ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.